أبدا بذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحدها. قرباني د ساروي سترګې غوږونه ښه ګورئ. علي رضی الله عنه وایي چې موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم وکړ چې د قربانۍ د څاروي سترګې او غوږونه ښه په غور وګورو. سنن ابي داود 2004 حدیث د علي رضی الله عنه په روایت. أبدا بذكر الله وصلي على الزين اللي